چې کې خلحت کې تور خورو کې بندي شو په قبر یې پراته وو ګلان چې اقبال مړ شو زړه مې جاړي قسم په خدای چې اور لا اله الا الله محمد رسول الله زه چې د اقبال نامه اخلم نماز مې جاړي مسجد صاحب د ځینو خلکو مرګ د کامل خو ژوند په سختو لارو تیندکونه خورم او زما د وخت ظالم د لاسه ګزارونه خورم او زما په داسې رنځ اخته یم چې علاج یې چېرته نشته په داسې رنځ اخته یم چې علاج یې چېرته نشته ناسور یم د خپل وجود زخمونه خورم او زما او راغلې په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده راغلې په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده دا وایي پښتنو ستاسو سرونه خورم او زما درد د زمانې خورمه لګیا یمه څومره المیې خورمه لګیا یمه خوی مې د مارانو حد ته ورسید خپلې سلسلې خورمه لګیا یمه سلامونه خوږو ستړي مه شئ امر بېقرار یمه او دا وخت د اقبال مومند صاحب دی په ځای کې د سید نور باچا صاحب سره ناست یم د دوی نه به د اقبال صاحب په ژوند حواله سره پوښتنې او خبرې هم کوو او شعرونه به هم تورو نو راسره مل اوسئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو یا خوشقسمتي ورته وایي یا د زړه د درده د اقبال صاحب په مرکه کې د هغه په یاد کې څو شعرونه ځکه چې زمانه ډېر کشر و زما د بچي په ځای خو په شاعرۍ کې او په ټولنه کې زما صدر و زما مشر و نو ډېر بې سوره کړي خو به هر حال د الله طرف نه چې ځي نو هغه مقرره نیټه نه بدلېږي وایي اوشو د جومات نه یو اعلان چې اقبال مړ شو بس اوشو د جومات نه یو اعلان چې اقبال مړ شو خبر یې په هر ځای کې شو دوستان چې اقبال مړ شو او چې کټ د جنازې یې په اوږو باندې اوچت کړو وړلو یې په لور د ګورستان چې اقبال مړ شو او چې کې یې خلحت کې تور خورو کې بندي شو چې کې یې خلحت کې تور خورو کې بندي شو په قبر یې پراته وو ګلان چې اقبال مړ شو زړه مې جاړي قسم په خدای چې اور لا اله الا الله محمد رسول الله زه چې د اقبال نامه اخلم نماز مې جاړي مسجد صاحب د ځینو خلکو مرګ د کامل خو وی په قبر یې پراته وو ګلان چې اقبال مړ شو او تر درېیمې به کېدلې د اقبال صاحب خبرې د هغه ذکر به و په هر زبان چې اقبال مړ شو او باچا ته یې ویل چې زما قبر ته نږدې شي باچا ته یې ویل چې زما قبر ته نږدې شي بس قبر ته مې وایه بیا قرآن چې اقبال مړ شو ما ته بیا دا ویلي چې باچا د الله نه بس یو سوال کوه چې ما د خدای مرګ د شهادت راکړي دا یعنې 5 وخته یو ځای کېږي دا په دغه ډېری به ما سره ناست و او ما ته بیا هر ځل همدغه وینومانه ما ته بیا ما ته دا دعا کوه چې یو مې د زړه ارمان دی چې خدای قرآن مرګ د شهادت راکړي دومره ضدي سړی و چې آخر هغه خپل ضدي پوره کړم خدای مرګ د شهادت ورکړ نو بس ډېر بختور و الله دې سره د ټولو مسلمانانو بخي حاجي صاحب شعرونه بدل وایي داسې راګیر شوم اشنا د رقیبانو منځ کې لکه چې وتړي څوک ګړه د لیوانو منځ کې او زما د دې کلي نه کډه چرته غره ته وړم زما د دې کلي نه کډه چرته غره ته وړم او ژوندون مې ګران شو د دې ځمکې د خدایانو منځ کې زما د دې کلي نه کډه چرته غره ته وړم او ژوندون مې ګران شو د دې ځمکې د خدایانو منځ کې او دا منافق دی والله دوی کې ایماندار نشته دی دا منافق دی والله دوی کې ایماندار نشته دی سپین به پیدا نه کې ټول عمر د کارغانو منځ کې او واړه په جنګو استهارګوړه واړه په جنګو د یو بل یې ګریوانونه شلول او د زکات مال تقسیمېدو د مشرانو منځ کې او نه دې سرمات ته نه دې ساس کې وینه توی دا چرته نه دې سرمات ته نه دې ساس کې وینه توی دا چرته ځان هسې مو حسابوه دا شکانو منځ کې ډېر ښه دی بیا ووایه نه دې سرمات ته نه دې ساس کې وینه توی دا چرته هسې ځان مو حسابوه دا شکانو منځ کې او چې په ناموس د محمد باندې خپل سر قربان کړي چې په ناموس د محمد باندې خپل سر قربان کړي هسکه غړی به وي ولاړ
د شهیدانو منځ کې اقبال صاحب هسې په خوله وایو مونږ یو امت یو یو وروڼه یو هسې په خوله وایو مونږ یو امت یو یو وروڼه یو اتفاق نشته دی د دې وخت د مولیانو منځ کې او سلو یارانو نه یو ښه وي چې غیرت وي پکې سلو یارانو نه یو ښه وي چې غیرت وي پکې او غوا مرداریږي تل د ډېرو کسابانو منځ کې غوا مرداریږي تل د ډېرو کسابانو منځ کې او باچا سپینګیری یې تسبیح په لاس جومات کې کېنه باچا سپینګیری لري تسبیح په لاس جومات کې کېنه عمر دې نه دی چې کېنې د هلکانو منځ کې عمر دې نه دی چې کېنې د هلکانو منځ کې د خلکو د نظر غورځولي یو صاحبه د دې خلکو نظر کې خس خزلی یو صاحبه او د خلکو مونږ ټول عمر لوټلی یو صاحبه د خلکو د غنی غوندې جوړلی یو صاحبه دا ناس چې اسملو کې د زمونږ پوټونو د دې خلکو پستر د خلکو پسرو سترګو جوړولي یو صاحبه او مطلب چې پوره شي بیا پوښتنه زمونږ نه کړي پوره شي بیا پوښتنه زمونږ نه کړي په شانتي شو پیپر یې غورځولي یو صاحبه مطلب چې پوره شي بیا پوښتنه زمونږ نه کړي په شانتي شو پیپر یې غورځولي یو صاحبه او دوی ټول عمر سودا کړي زمونږ د سرونو دوی ټول عمر سودا کړي زمونږ د سرونو دوی وی جوړې اوبو د سیند راوړي یو صاحبه پښتون ومه پوی نه ومه د خپلې نادانۍ نه پښتون ومه پوی نه ومه د خپلې نادانۍ نه د خلکو په پردي جنګ کې وجلي یو صاحبه پښتون ومه پوی نه ومه د خپلې نادانۍ نه او د خلکو په پردي جنګ کې وجلي یو صاحبه او دوی هرې لوبې وکړلې زمونږ د ختمولو دوی هرې لوبې وکړلې زمونږ د ختمولو دوی هر میدان کې مونږ ازمایلي یو صاحبه باچا د هر یو ظلم به کوم درنه تپوسه باچا د هر یو ظلم به کوم درنه تپوسه او د خلکو په اعتبار کې مونږ خوړلي یو صاحبه وی د دې خلکو په زړونو په ذهنونو کې تیری دي د دې خلکو په زړونو په ذهنونو کې تیری دي او په خدای قسم د دوی په ایمانونو کې تیری دي او په سپینو جامو ګیرو په تسپو یې دوکه نشه په سپینو جامو ګیرو په تسپو یې دوکه نشه د دوی په کول او فعل په عملونو کې تیری دي او پردي مال باندې سل قسمه تل خوري په ناحقه پردي مال باندې سل قسمه تل خوري په ناحقه د داسې منافقو قسمونو کې تیری دي جرګو کې رشوتونه باندې اخلي نه شرمېږي جرګو کې رشوتونه باندې اخلي نه شرمېږي لږ وګوره تندو او په مخونو کې تیری دي او حرام او حلال نه ګوري خو خېټه پې ورچوي خو خېټه پې ورچوي د داسې خلکو مرګ نه پس قبرونو کې تیری دي او په خوله به درته خاندي خو عزت ته به دې غل وي په خوله به درته خاندي خو عزت ته به دې غل وي د بعضې د لګانو په نیتونو کې تیری وي او د غم په ورځ پیدا په غم کې لوی غم کې بوډا شم باچا جوړې زمونږ په قسمتونو کې تیری دي د ژوند په سختو لارو تیندکونه خورم او ځمه د وخت ظالم د لاسه ګزارونه خورم او ځمه د ژوند په سختو لارو تیندکونه خورم او ځمه د وخت ظالم د لاسه ګزارونه خورم او ځمه په داسې رنځ اخته یم چې علاج یې چېرته نشته په داسې رنځ اخته یم چې علاج یې چېرته نشته ناسور یم د خپل وجود زخمونه خورم او ځمه په داسې رنځ اخته یم چې علاج یې چېرته نشته ناسور یم د خپل وجود زخمونه خورم او ځمه او راغلی په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده راغلی په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده دا وایي پښتنو ستاسو سرونه خورم او ځمه راغلی په دې سیمه د دهشت یوه بلا ده او دا وایي پښتنو ستاسو سرونه خورم او ځمه او د عشق جوارګر یم خو ګټه مې ونه کړه د عشق جوارګر یم خو ګټه مې ونه کړه په هر قدم ملګرو تاوانونه خورم او ځمه
او یو خواته غریبي بل خوا وړو بچو ته ګورم مجبور یم د خلکو پیغورونه خورم او زما او څه خلکو سنیسته او څه حالات وکړم برباد څه خلکو سنیسته او څه حالات وکړم برباد دا ځکه د ماشوم زړه ارمانونه خورم او زما او راځي دي طوفانونه اوس پروا په زمانه نشته راځي دي طوفانونه اوس پروا په زمانه نشته باچا ز سمندر يم طوفانونه خورم او زما